أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنگ ملګرو امید لرم تاسو ټول بخیر. د قرآن مجید ترجمه او مختصرا تفسیر شروع ده چې په هغې کې مونږ سورة البقره کې چې دی مونږ درې رکوګانې ویلې دي. انشاءالله تعالی په دې ویډیو کې مونږ څلورم نمبر رکو وایو نو ترجمه ته غوږ کېږدئ. بسم الله الرحمن الرحیم. یا بنی اسرائیل ای اولاد یعقوب علیہ السلام اذکروا یاد کئ نعمت نعمت زما التی هغه انعمتو چې ما کړی علیکم په تاسو باندې و او پو پوره والی وکې بیاحدي زما د وادي او پی پوره بکم یهدکم ساسو واده و ایایا پرهبون خاص زمانه ویرېږئ. دلته اسرائیل دوال پازی صحیح شو. اسرا ایل اسرا مین بنده، ایل الله د الله بنده. دا د یعقوب علیه السلام دویم نومو صحیح شو. یا بنی وی اولاد ته، نو د یعقوب علیه السلام چې دی نو هغه په اولاد کې دی. بنی اسرائیل چې کم دي لکه یوسف دغه ابراهیم علیه السلام دوه زامنو، دوه زامن یو اسحاق علیه السلام او یو چې وو نو دغه اسماعیل علیه السلام. نو اسماعیل علیه السلام په خاندان کې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم راغلی و صحیح شو که نه عرب ته. او د اسحاق علیه السلام په خاندان کې چې دی نو بیا داسې یعقوب علیه السلام و د هغې بیا دولس زامن و. په هغې کې چې دی یو پیغمبر و، یو بنیامین و. دغه دواړه څکه وړونه و لس چې دی دایب میرانې وړونه و. نو هغه واقعې ده بیا مخکې را روان ده. سورت یوسف کې به انشاءالله تفصیلا سره راځي. نو بیا چې دی نو د یوسف علیه السلام چې دی د یعقوب علیه السلام زوی یوسف علیه السلام و. نو دغه شان دا را روان و. د اسحاق علیه السلام چې دی نو دا د سارا زوی و، سارا علیه السلام. او دغه چې دی د اسماعیل علیه السلام دا حجره رضی الله عنه، دا حجره علیه السلام زوی و صحیح شو. نو دا هغه نو دا یا بنی اسرائیل اذکروا اولاد یعقوب علیه السلام اذکروا یاد کې نعمت نعمت زما التی هغه انعمتو چې ما کړی علیکم په تاسو باندې. مطلب ما په تاسو باندې ډېر زیات نعمتونه کړي هغه په ځان باندې را یاد کړي. نو الله تعالی په بنی اسرائیلو باندې ډېر زیات نعمتونه کړي وو صحیح شو که نه. نو تا زما د وادي پوره والی وکي و او پو پوره کې بیاه دي واده زما او پی پوره به کم بیاه دي کوم واده ستاسو و ای یا پر همون او خاص زمانه ویرېږئ. و آمینو او ایمان راوړئ بما په هغه څه باندې انزلتو چې ما نازل کړي دي مصدقن چې تصدیق کوونکي دي لما د هغه څه ما کوم چې تاسو سره دي. ولا تکونو تاسو مه کیږئ اول کافرین اول انکار کوونکي بیه د دینه. ولا تشترو او ما اخلی بی آیت زما پیاتونو سمنن قلیلن پیسی لگی و ایا یا پتقون او خاص زمانه ویرېږئ. نو په دې آیت کې چې دی که نه و ایمان راوړئ کوم چې ما ستاسو د کتابونو په تصدیق کې نازل کړی دی. یعنی د ټول نه لومبی تاسو د دې نه انکار مه کوئ. هغه سره قرآن مجید دی، مطلب د دې قرآن نه تاسو انکار مه کوئ لومبی. او تاسو زما په آیاتونو باندې چې دی قیمت مه اخلئ، مطلب د دنیا عوض کې مه خرڅوئ او صرف زما نه ویرېږئ صحیح شو که نه. نو دا دریم آیات کې به انشاءالله اوس ترجمه وایو. ولا تلبسوا الحق ولا تلبسوا الحق او تاسو مه ګډوډوئ حق بالباطل په باطل سره. و تکتموا الحق او تاسو مه پټوئ حق و انتم تعلمون تاسو ښه پوهیږئ. نو ولا تلبسوا الحق حق چې کم دی که نه وایي دا د باطل سره مه یوځای کوئ صحیح شو که نه. او تاسو حق مه پټوئ، حق هر ځای کې ښکاره کوئ. او تاسو ته ښه پته ده چې دا حق دی او بیا هم تاسو پټوئ. نو دا خو زیاتی دی. نو تاسو مه ګډوډوئ حق و نو مه ګډوډوئ حق د باطل سره او مه پټوئ حق او تاسو ښه پوهیږئ. او بل څلورم آیات کې چې دی واقعیمو صلاة و قائم کوئ منز او ودروئ منز و آتو زکات ورکئ زکات ورکوو او ریکو کوئ ما راکین د ریکو کوونکو سره. او قائموئ منز او ودروئ او ورکوئ زکات او ریکو کوئ د ریکو کوونکو سره د مانځه په پابندۍ کوئ. مطلب مونځ نه در باندې څومره پرز دي هغه په پابندۍ سره کوئ او زکات ورکوئ او د ریکو کوونکو سره ریکو کوئ. اتأمرون الناس آیا تاسو حکم کوئ خلکو ته د بلبیر د نیکۍ وطن سونه هیر کړي دي تاسو او تنس وطن سونه هیروئ تاسو انفسکم خپل ځانونه و انتم حال دار چې تاسو تتلون لولئ تلاوت کوئ الکتاب کتاب اپلا تعقلون نو آیا تاسو عقل نه لرئ. ګوره وایي تاسو چې دی خلکو ته حکم کوئ صحیح شو د نیکۍ او تاسو په خپل ځانونه څه دي هیر کړي دي او تاسو دا کتاب لولئ نو آیا تاسو وایي عقل نه لرئ. مطلب دا ده چې آیا تاسو وایي د نورو خلکو ته د نیکۍ بیان کوئ او پخپله چې دی نو ځانونه هیر کړي دي نو حالان کې تاسو خدا کتاب هم لولئ، مطلب تلاوت کوئ دا کتابو نو آیا وایي تاسو عقل نه لرئ. واستعینو او امداد حاصل کئ او مدد وغواړئ بصبر په صبر و صلاة په مانځه سره و انها بېشکه ده لکبیره خامخه ګران کار دی الا مگر نه دی ګران علی الخاشعین په عاجز کوونکو باندې.
او د صبر او د مانځنه په ذریعه د الله تعالی نه مدد حاصل کی. مطلب دا دی چې مدد غواړي کنه په صبر سره غواړي او د مانځه سره غواړي. او بهشکه چې دا ګران کار دی خو نه دی ګران په چا باندې، په هغه باندې چې عاجزي کوي. نو په عاجزي کوونکو باندې چې دی نو دا کار ګران نه دی، او ګران کار دی د عاجزي کوونکو نه علاوه په نورو باندې. په عاجزي کوونکو باندې دا کار ګران نه دی. مطلب دا چې وای دا مونږ چې دی دا کول ډیر ګران کار دی، مگر صرف مگر پاک خلکو باندې نه دی ګران، چې د زړه نه د الله تعالی نه سکیږي یریږي، د الله تعالی نه په زړه کې یاره ساتي، په هغې باندې بیا ګران کار نه دی. الذين خلق يظنون شيء يقين لدي انهم چپدي يا انهم بيشک دي ملاق دي ملاقات كون کے دي ربهم ربهم دخل رب سرا وانهم اپدي او انه بيشک دي اليه اگے تراجعون واپس کیدون کی دي. نو دا کسان چ کم دي کنا، کم چې الله تعالی سره د ملاقات یقین ساتي چې مونږ به مړه کیږو اخرت ته به ځو، هلته به د الله تعالی سره زموږ ملاقات کیږي. نو دا سری دا صحیح دي، د دې ګمان صحیح دی، صحیح شو کنه. د دې آیات شاتنی سره ربط دی، مطلب دا چې علل خاشین، مگر دا مونږ چې څوک کوي کنه وي دا نه دی ګران په عاجز کوونکو باندې. عاجز کوونکو هغه کسان دي چې بهشکه دوی ګمان ساتي، یقین کوي چې دوی به الله تعالی سره ملاقات کوي، ملاویږي به ورسره، دوی سری الله تعالی طرف ته واپس کیږي به. نو الذین، هغه خلک یظنون، چې یقین لري، انهم، په دې چې بهشکه ملاقو دوی ملاقات کوونکي دي ربهم، د خپل رب سره، و انهم، او په دې چې بهشکه دوی الیه، هغه الله طرف ته راجعون، واپس کیدونکي. نو دوی به الله طرف ته څه کیږي؟ واپس کیږي. نو دې پورې زموږ د سورة البقرې نه ریکو بلم ختم شوه. ان شاء الله تعالی را روان ویډیو کې به مونږ بل ویډیو ریکو وایو د خیر سره. نو دې پورې مونږ له اجازه راکړئ، په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ، خپل خیال ساتئ. د الله په